د کربلا واقعه چې په کوم وخت کې کېده په دغه وخت کې حکومت د یزید و او دا یزید زوی د معاویه رضی الله تعالی عنه دی او معاویه رضی الله تعالی عنه د لوی شان صحابي دی کاتب الوحی دی په نبی علیه الصلاة والسلام باندې چې به وحی نازلېدله نو د دې قرآن د دې وحی لیکونکي څه صحابه کرام مقرر کړی شو په هغې صحابه کرامو کې یو معاویه رضی الله تعالی عنه هم و چې ده به دا قرآن لیکو وحی به یې لیکله اگر چې پلار یې صحابي و خو دا زوی داسې صحیح سړی نه و زه په هغې خلکو باندې تعجب کومه چې هغې د حسین رضی الله تعالی عنه په مقابله کې د یزید فضایل بیانوي چېرته د نبی علیه الصلاة والسلام نوسې چېرته د اهل بیتو نه یو ګلاب او د هغه په مقابل کې بیا د یزید فضایل بیانول دا یقینا ظلم دی نو په دغه وخت کې د یزید حکومت و او دا حکومت په زور باندې اغستی و او ظلم به په هر چا کو هر سړی به راته بیعت په ورسره کو د یاري د وجې نه اگر چا به بیعت نه کو وجې به نو خلک په دې مجبوره کړو چې راشئ ما بادشاه تسلیم کوي او زما سره بیعت وکړي نمبر د حسین رضی الله تعالی عنه راغی هغه پسې سوال جواب ولیږل حسین ته ووایه چې راشي او د یزید په لاس باندې بیعت وکړي او د خپل امیر تسلیم کړي خپل بادشاهي تسلیم کړي حسین رضی الله تعالی عنه د بیعت نه انکار وکړو او دا انکار یې ولیکه دا بیعت څه ګران کار نه و حسین رضی الله تعالی فرمایل دا بیعت څه ګران نه دی زه به د یزید سره وکم بیعت خو یزید هغه شریعت مات کړی هغه قانون یې مات کړی دی کم قانون او کم شریعت چې زما په بابا باندې نازل شوی دی کم چې زمونږ په خاندان او زمونږ په کور کې راغلی دی هغه شریعت د نافذ کړی دی نو که دغه شریعت دغه قانون د نافذ کو نو زه به د یزید په لاس باندې بیعت وکم زه به غلام شمه خو د هغه قانون مات کړی دی هغه کم څیزونه چې زما په پیغمبر باندې حرام شوي وو کم څیزونه چې زما پیغمبر حرام ګرځولي وو هغه د په خپل قانون کې حلال ګرځولي دي زما د بابا په شریعت کې شراب حرام وو د په خپل قانون کې شراب حلال ګرځولي دي زما د بابا په قانون کې زنا نه وه د په حکومت کې زنا کیږي زما د بابا په قانون کې ظلم نه و د په حکومت کې ظلم کیږي د دې وجې نه زه د یزید سره بیعت کولو ته تیار نه یم نو دا جنگ شوی په څه باندې دی دې باندې لږ سوچ وکړه جنگ شوی په دې باندې دی چې حسین رضی الله تعالی فرمایي زه هغه قانون ته نه یم تیار کم قانون چې د قرآن او د حدیث خلاف دی هغه قانون نه منم شوی جنگ په دې دی فلسفه د کربلا دا ده چې حسین رضی الله تعالی فرمایلی هغه قانون نه منم کم قانون چې د الله د قانون نه بغاوت کوي مونږه په دې باندې نه سنیانو سوچ کړی دی او نه پې شیعاګانو سوچ کړی دی شیعاګان خو چې 10 محرم شروع شي تورې جامې واغونده او بس ځان ته سپېړه ونیسه او ماتم کوه او هله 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 بس دغه کوه کربلا د واقع نه مونږ ته دا پاتې شوي دي چې کله د محرم میاشت شروع شي ته جړاګانې کوه ویرونه کوه او تورې جامې واغونده او سینه ډبوه دا د کربلا د قان د واقع نه مونږ ته پاتې شوي دي دا یې مونږ ته ښودلي دي یا سنیان به څه وکړي د محرم په میاشت کې منګي به راوالي او قبرستان ته به ځي او په قبرونو به اوبه اچوي په قبرونو باندې اوبه اچوه دا د کربلا واقع ته تفریخي دي یا اوبه تقسیموه او دیګونه پخوه دا د کربلا واقعي سبق دی عجیبه خلک یو ښه منګی راواله او په قبر باندې اوبه واړوه لکه دا پې ولې اړئ ځکه چې په کربلا کې زمونږ امامان تږي شهیدان شوي وو په کربلا کې زمونږ امامان تږي شهیدان شوي وو نو موږ ځکه په قبرونو باندې وباړو د امامان په کربلا کې تږي شهیدان شوي دي او ته دلته د بنیر په مقبرو کې په قبرونو وباړئ نو یو خو دا خبره چې دا اوبه هغوی ته رسي څه سوچ پکار دی لږ فکر خو پکار دی که نه تا په خپل قبر اوبه واړولې نسي چلو شو دا هغوی ته ورسېدی یا دا اوبه دې مړي ته ښکته رسي
پس جام راواله په یو قبر ته اړه وا په بل ته اړه وا دا ولی کربلا کې امامان تګي شهیدان شي دا جهالت ته جهالت د شریعت سره هیڅ تعلق نشته ارزان نه جوړی شوی خبرې د کربلا واقع مونږ ته دا سبق نه دی پرېښی چې سینې ډبه او تورې جامې واغونده د کربلا واقع مونږ ته دا سبق نه دی پرېښی چې په قبرونو باندې اوبه اړوه او ښځې پکې کورونو کې کیرونه پخوي او چا ولې پخوي دا مونږ ته پرېښي نه د کربلا واقع مونږ ته دا پرېښي دي چې د الله د قانون نه کوم څیز بغاوت کوي هغه مه منه د ظلم خلاف ودرېږه ظالم ته مخامخ ودرېږه دا مونږ ته د کربلا د واقع نه معلومیږي حسین رضی الله تعالی فرمایل زه د یزید سره بیعت نشم کولی ځکه د زما د بابا قانون مات کړی کوم شریعت چې زما بابا راوړی هغې نه د انکار کړی یزید ورته بیا جنگ ته تیار شه جنگ ته تیار شه کوفی والا ورته وویل وی ته کوفی ته راشه موږ د ټول ملګري یو حسین رضی الله تعالی کوفی ته وغوښتو دغه علاقې د کوفی چې کوم ګورنر و د هغه نوم ابن زیاد و چې مشهور په ابن مرجانه و په لاس باندې بیعت وکړي وی نه کومه وی بیا به جنگ ته تیاریږي حسین رضی الله تعالی فرمایل وی جنگ ته تیار یم ګناه نشم کولی خو دومره کولی شم چې ځان شهید کولی شم خو ګناه نشم کولی حسین رضی الله تعالی چې خیمې ټک والی او ابن زیاد جنگ ته سر وتړو او ځان حملې ته تیار کو نو کوفی والا ټول د حسین رضی الله تعالی نه واپس شو ټول ته وتښتېدل اول راغوښتي وو او چې کله جنگ جوړېدو حالات جنگ ته ورسېدل کوفی والا ته ټول ورستی شو حسین رضی الله تعالی صرف د خپل خاندان سره د 2 کسانو سره پرېښود 2 کسانو دا ټول د نبی علیہ السلام د خاندان خلک دوی پاتې شو حسین رضی الله تعالی فرمایل اوس یا شهادت ته او یا دغه ظالم ته غاړه کې خودل دي یا دغه د ګناه قانون قبلول دي وینه شم کوله ځان شهید کولای شم خپل خاندان شهید کولای شم خو د ګناه په کار کې ایسه نشم اغسته په هر حال خیمې ټکواله شوې جنگ شروع شو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خاندان به یو کس تو شهید کېده به او واپس شهید به خیمو خواته راوړو او به په بند شوې د دریاب او به په بند کړي تګیو الو یو واقعیا دا ما بیان کړی دا خو زه ته صرف پس منظر بیانوم یو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خاندان کس پتو شهید کېده به واپس پراوسته شو په دغه ورځ کې د شاه قاسم کویدن شوی او خو واده نه شوی او حسین رضی الله تعالی قتل چې دا د نبی علیہ السلام چې څومره خاندان دی دا به ټول شهید کیږي او د شاه قاسم خو کویدن شوی خو واده نه دی شوی نو راشه د مرګ نه د شهادت نو ورله مخکې دا واده وکړه اوس ګوره خیمې ټکوالی شوي دي او مخې ته د نبی علیه السلام د خاندان شهیدان پراته دي د هغوی کټ شوي سرونه پراته دي حسین رضی الله تعالی فرمایل وی دا واده کول هم سنت دي راځئ چې دا سنت په دې ټیم کې ژوندي کړو راځئ چې دا په دې ټیم کې ژوندي کړو نو شاه قاسم په یو خیمه کې دی او کور والی په بله خیمه کې ده او واده یې وشو خپلې د ده خیمې ته یې راوستله او چې راوسته نو ناویانو له خلک نکري زیږدي که نه نو حسین رضی الله تعالی فرمایل وی د نبی صلوات و سلام د خاندان چې کومې وینې دي د شهیدانو چې کومې وینې دي دا ورته په منګولو باندې ولګوئ نکریزه خو دلته نشته خو د جنگ میدان دی نکریزه شته دی نه وی د شهیدانو وینې دي خو لاس سور کول غواړي نو وی د ناوې لاسونه په وینو باندې سره کوي نو د شاه قاسم د ناوې لاسونه د نبی علیه صلوات و سلام د خاندان په وینو باندې سره کړی شو او شاه قاسم له ناوې راوسته لومبۍ شپه ده شاه قاسم د خپلې ناوې سره دی په خیمه کې د بار نه ورته اواز وشو وی شاه قاسم د جنگ ستا نمبر دی یو تن وځي او شهید کیږي خو ستا نمبر دی جنگ ته د وتلو شاه قاسم اسلحه واچوله دکه شانتې بیبي پرېښوده بیبي ورسره سلام یې وکړو په ژړا شوه ورته رخصت یې کړو او چې شاه قاسم لاړ جنګېده لږ ټایم تېر نه و چې دغه کټ شوی سر دغه خیمې مخې ته کېښودی شو ناوې راوړه د خپل خاوند هغه کټ شوی سر یې راواغسته په لاسونو کې ونیو دومره ظلم شوی دومره حد درجې ظلم شوی په دې کې د علي اکبر نمبر راغی اواز ورته وشو حسین رضی الله تعالی ورته اواز وکړو علي اکبر ستا نمبر دی د جنگ علماو لیکلي دي
وی علي اکبر ته الله تبارک وتعالى ډیر عجیب حسن ورکړی و، انتهایی حسن ورته ورکړی و. د جنگ چې کوم میدان پای کې به ټول خلک د حسن په تماشه باندې. علي اکبر اسلحه واچوله، توره راواغسته او میدان ته ووتو. جنگېدو حتی در دې پورې چې د علي اکبر نم هغې ظالمانو سر ووه. هغه ښایسته حسن، هغه کټ شوي سر هغه راوړی شو د نبي علیه الصلاة والسلام د خاندان د خیمو مخې ته کېښودی شو. د حسین رضی الله تعالی نمبر راغی لسم محرم او اوس د حسین رضی الله تعالی د جنگ نمبر دی، اخر کې دی پاتې شو. چې کله دې جنگ ته روانېدو نو د یوې خیمې نه ورته آواز وشو، وی حسینه ته خو جنگ ته وځې خو یو ماشوم پیدا شوی هغه ته احزان کول غواړي. خیمه کې یو ماشوم پیدا شوی بانګ ورته ویل غواړي. نو حسین رضی الله تعالی راولې ما ته چې زه ورته اذان وکړم. نو حسین رضی الله تعالی ماشوم راوړل شو، هغه په خپلو لاسو کې داسې واغست او اذان یې ورته شروع کو. نو چې اذان یې کو په دې دوران کې یو غشی راغی د ماشوم په د مرۍ په یو طرف ولګېد او بل طرف ته ووت. د هغه په غېږه کې هغه ماشوم شهید شو. د مرۍ نه د وینو داسې دارې شروع کړې. نو حسین رضی الله تعالی ماشوم داسې کېښودو او د هغه د هغې وینو نیله په راډکه کړه او داسې اسمان ته وچانګلې او د سترګو نه اوښکې وبهېدې. وی الله د نبي علیه الصلاة والسلام د خاندان هغه اخري ماشوم چې نن پیدا شو هغه مې ستا په نوم باندې قربان کړو الله، هغه نن قربان شو. الله ای د قدرت مالکه، ای د کائنات مالکه، وګوره هغه یې راته شهید، هغه ماشوم شهید شو. او حسین رضی الله تعالی په خپله توره راواغسته ووت، میدان ته ووت جنګ کوي. چې کله دی په دې کافرو د تورو په منځ کې راګیر شو که نه، نو خورې تماشه کوله زینب رضی الله تعالی عنها. دې تماشه کوله د خیمې په یو چوت کې دې تماشه کوله چې زما ورور جنګ ته وتی دی. نو چې کله دی د تورو په دې منځ کې راګیر شو دا کافر ته تاو شو، نو دا ناڅاپي د خیمې نه وارخطا راووت او چغه یې وواله. چې چغه یې وواله او د حسین رضی الله تعالی په خور نظر شو، نو د هغې تورو نه یې د کافرونو په چل کې ځان راویستو او چې راغی زینب رضی الله تعالی ته ځان راورسو د لاسه یې ونیوه او خیمې ته یې راوسته او تقریر یې ورته شروع کړو. وی خور یوه خبره زما واوره، کو ته په خپل اختیار باندې نامحرم سړی ولیدې او په تا باندې د پردي سړي نظر پرېوته او دا ستا په اختیار کې نو الله ته به ګوره ته جواب ورکوې زه ذمهوار نه یم. ترې خیمې نه ولې بار ته راوتې؟ ځکه علماو لیکلي دي وایي زینب رضی الله تعالی ته الله عجیبه حسن ورکړی. دا د حسین رضی الله تعالی خور ده، د علي رضی الله تعالی لور ده. وایي په دې باندې عجیبه حسن پروت و، عجیبه حسن پې پروت و. نو حسین رضی الله تعالی ته وفرمایل وی خورې کو د نامحرم نظر در باندې پرېوتو او دا ستا په اختیار کې وه، نو په ورځې د آخرت به خپل جواب په خپله ورکوي. دې حالت ته وګورئ ښه، د کربلا د واقعې نه مونږ ته څه معلومیږي؟ دې حالت ته وګوره، د نبي علیه الصلاة والسلام د خاندان سرونه پراته دي، په مړو باندې په شهیدانو باندې جړا کوونکي صرف یوه زینب پاتې شوې ده. حسین رضی الله تعالی د کافرو په منځ کې ګیر دی، خو بیا ورته حسین رضی الله تعالی فرمایي خورې پرده وکړه، بې پرده راته نشي ګورئ. نن مونږ چې کوم ماتمونه کوو نو زنانه به تورې کپړې اچولي او تیز میک اپ به یې کړی او تنګې تروشي جامې به یې اغوستي او دا به روانه یي او سینه به ډبوي او زه ماتم کومه. تورې جامې به یې اغوستې او ورسره میک اپ به یې کړی ښه تیز او دا څه کوي؟ ماتم کوي. کربلا واقعي موږ ته دا پرېښي دي؟ د کربلا واقعي نه موږ ته دا سبق میلاو شوی دی؟ زینب رضی الله تعالی بیا خپلې خیمې ته تللې ده خو بار ته نه ده راوتې بیا، حتی در دې پورې چې د حسین رضی الله تعالی عنه هم شهید شو او چې کله دی شهید شو، الله بعضې علماو لیکلي دي دومره ظالمانو چې د حسین رضی الله تعالی دا سر یې په یو مزي کې واچو او د زین العابدین غاړې ته یې ور واچو او داسې روان کړي دي. چې کله هلته ورسېدل د نبی علیه الصلاة والسلام د خاندان زنانه دي او شهیدان سرونه دي، نو چې کله دا د یزید دربار ته ورسېدل نو یزید وی د نبی علیه الصلاة والسلام د خاندان زنانه ما ته مخې ته راپېښ کړئ، دوی ما ته مخې ته پېښ کړئ.
نو چې د نبی علیه الصلاة والسلام د خاندان زنانه یزید ته مخامخ پیش کړی شوې. یزید ورته وویلو اوخلي د بغاوت انجام، زما د بادشاهۍ نه چې چا بغاوت کو نو اوخلیدل څنګه چل مې ورسره وکړو. نو زینب رضی الله تعالی عنها ورته وفرمایل ای یزیده زه افسوس پتا باندې کوم چې میدان محشر وي او د قیامت ورځ وي او نبی علیه الصلاة والسلام ته پیش شي او نبی علیه الصلاة والسلام درنه د خپلو بچو تپوس وکړي چې ته به څه جواب ورکړې. زه حیرانه په دې ما چې ته به په میدان محشر کې زمونږ بابا ته څه جواب ورکړې چې ما حسین ولې شهید کړی دی. نو دومره د درد او د غم وختو که نه چې روایتو کې راځي وایي د یزید د سترګو نه اوښکې روانې شي، اواز یې بند شو. حالانکې کړی هم دا کار خو چې بیا هم دې واقعي ته وکتل د دې خبرې جواب ورسره نه و چې زه به نبي علیه السلام ته څه جواب ورکوم، نو د سترګو نه یې اوښکې روانې شوې په ژړا شو. دومره دردناکه واقعه ده، غمجنه واقعه ده. حالانکې یو طرف ته چې و هغې هم ځان ته مسلمانان وي او بل طرف ته چې و هغې هم ځان ته څه وي مسلمانان وي. یو طرف ته یقینا حقیقي مسلمانانو د نبی علیه الصلاة والسلام خاندانو، خو هغې بل طرف هم ځان ته مسلمانان وي، د اسلام دعوه یې کوله. ته به اوس تعجب کوي چې مسلمان به مسلمان څنګه وجني، دومره ظلم به څنګه کوي. نو نن یې کوي که نه کوي؟ دا ته چې دا ټوپک راوالې او دا کم کس ولي وایي زما دشمن دی، نو دا مسلمان یې کو کافر یې؟ دا مسلمان نه ته چې په چا ډز کوې ولې یې ولې هغه کافر دی، ستا مسلمان نه دی.